چې خواږه د لبو اوس کم جل مې واخلي په لنډو کې د کاکل سورې د ورک شي د رخسار په غرغنډو کې ته زما د رنګین خیاله داسې توشې داسې چورلې لکه چورله بابا چورله چې واړه کړي په بانډو کې راز د مینې بسنګ پټ کړم د واړه زړه په انګڼ کې لوړ خیبر کله پټیږي په وړو وړو غونډو کې سرتور سرخ پې ابلخ پې یم غلیچه لکه بخمل دی ما خواږه د ژوند موندلي ستا د چم په مارکونډو کې ستا د مینې سمندر نه دیپک غیر داسې یوړو ستا د مینې سمندر نه دیپک غیر داسې یوړو لکه کب چې څوک اوچت کی د اوبو نه په کونډو کې سلامونه نیکی خیله او احترامات پروګرام زاړه یادونه ستاسو ملګری ام جی درمانی یم راغلی یم رزړو ته چرته چې زموږ ډېر تکړه مشر د پښتو ادب یو ځلنده ستوري قیصر شاه کاکا خیل صاحب اوسي د هغوی خواله راغلی یم ملګرو ته د یاده هم وي چې زما په خیال په پښتو ادب کې په لومبي ځل باندې قیصر علي شاه کاکا خیل صاحب یو داسې قدم اغستی دی چې اوسه پورې به چا هم نه وي اغستی او نه چا کړی دی د اشنغر په سطح باندې هغوی یو کتاب چاپ کړی دی دا کتاب زما په لاسو کې تاسو به یې ګورئ په اشنغر سپرلی دی په دې ورته ډېره زیاته مبارکي خو هم وایم او د باچا صاحب نه په دې خصوصي یو څو تپوسونه هم کوم او په دې به هغوی تفصیلي خبرې کوي او د دې کتاب ورته مبارکي خو هم وایم او دا کتاب په اشنغر کې زما په خیال په لومبي ځل چاپ شوی دی په اشنغر څه کې چې د پښتو ژبه کې په لومبي ځل دا کتاب چاپ شوی دی نو باچا صاحب په کتاب د ډېره زیاته مبارکي وایم ډېره مهرباني او ډومبي خو ستاسو د راتګ ډېره مهرباني مننه کوم هر کله راشئ او ډېر خوشحاله شوم چې تاسو ماته چې کوم د دومره قیمتي وخت راکړه او ماته هم دومره عزت راکړه ستاسو امجد درماني صاحب د امیر بی ډېره مننه کوم چې تاسو راغلی او ماته هم دا موقع راکړه جي ډېره مننه باچا صاحب لومبۍ خو راته ده ووایه چې د دې کتاب دا سوچ مو څنګه وکړو او بل دا دومره ملګري راغونډول د دې تاسو سره د بل چا څه ښه څه شته که نه آیا تاسو په یوازې باندې دا ټولې منډې تړلې د دې دا کمپوز د دې دا څه چې څه وي دا تاسو د مینوالو سره شریک کړئ امجد درماني صاحب داسې کار دی چې زموږ په دې قومي کاکا خیل کې زموږ یو مشر میا عبدالمعروف شاه کاکا خیل صاحب چې هغه د خدای خدمتګارو د انجمن اصلاحي افاق نه بانی ارکانو کې هغوی به چې کوم دی کاروبار کو مطلب کله چې پاکستان او هندوستان لا جوړ نو هغوی به چې کله به کاروباري سلسله کې چې کوم دی بهرو نو هغوی به خطونه لیږل نو د هغوی مشر زوی چې کوم دی میا فلیروپ شاه باچا هغوی ورځ چې کوم دی د هغوی خطونه دغه کول نو ما ته ویل چې دا خطونه موږ د کوم چې کوم ډېر زیات اهم خطونه چې بیل کو او دا نور خطونه چې کوم دی لري کو نو هغه سیس کې موږ چاڼ کو یو کتاب چې کوم دی ما وکړه نو دا هغه وخت شاعرانو د اردو د شاعرانو چې هغه کې مطلب مختلف مذهبونو سره تعلق لرونکي شاعرانو نو هغه یو شعر چې کوم دی هغه دا کتاب چې کوم دی په هغه باندې مشتمل نو هغه دا سوچ چې کوم دا کتاب د دې سوچ دا ما هغه وخت چې کوم دی ذهن ته راغی او ما داسې دا کو چې داسې یو کتاب به زه چاپ کوم نو خواهش مې دا و چې د غونډ خپل اشنغر د غونډې 400 د شاعرانو یو شعر چې کوم دی دا انتخاب راغونډ کم او یو کتابي شکل ول ورکم نو د کې چې کوم دی ما د مختلفو چې کوم د اشنغر نه د 400 نه چې کوم تذکری شوی د اغه نه په 400 کې چې کوم ادبي ټولنې دي د اغوی سره چې کوم ما اړیکې وساتلې او کوم پروګرامونه چې بکیدل ادبي پروګرامونه نو ما باغې کې بار وی چې دغه شان یو زما یو کوشش دی نو په دې کې چې کوم تاسو خپل یو شعر چې کوم دی ماته راوس پاره چې زه چې کوم دی مطلب کتابي شکل ورکم نو دې کې د ټول اشنغر د 400 د شاعرانو مینا ما سره شامل ده او هغوی چې کوم دی په ډېره مینا او په خلوص چې کوم دی خپل یو شعر هغوی ماته چې کوم دی راولېږه او ما بیا چې کوم دی دغه کتابي شکل ملو چې کوم دی ورک کوم چې تاسو په لاسو کې باچا صاحب ډېره مننه ډېرې ښکلې خبرې مو کړې کمپوز هم په چا کړی کمپوز هم چې کوم دی زموږ ډېر ښه تکړه لیکوال ملګری دی نظم او نثر دواړه لیکي قیوم خان قیوم صاحب چې د موضوع سره تعلق ساتي او سکم او بیش اصل کتابونه چې کوم دی هغه تر دې دمه کمپوز کړي دي نو ډېر مینناک انسان دی او ډېره خواري کوي او د پښتو ژبې ډېر لوی خدمتګار دی نو قیوم صاحب چې کوم دی د کتاب زما د دریم کتاب زما د دریم کتاب دی نو کمپوزینګ چې کوم دی هغه کوي د دوه کتابونو نور هم ذکر وکړي نو
خوشاله بشو. د دې نه مخکې ټول نړمنی کتاب چې کوم دی زما رزړ ادبي ملغلره دا زمونږ د رزړو د شاعرانو چې کوم دی د غوي تذکره ده کم چې تاسو د مینې او دغه په وجه چې کوم دی هغه درې اواډ تر دې د مګټلې دي ماشاءالله. دویم زما ذاتی شاعري چې کوم دی مینه وطن ده مینوال تر یادي چې دغه کتاب هم خوشحال خان خټک د بي واډم ګټلې دي او اشرف پښتون ایوارډ چې کوم دی هم دغه مینه وطن نه ګټلې دي او زما دا دریم کتاب چې کوم دی پاشنغر سپرلې دي نو د کې ما سره د ټول شنغر مینا او خلوص چې کوم شامل دي او ان شاء الله یوازې دا نه زما اوس چې کوم دی اوس هم زه چې کوم دی په درې کتابونو زما کار روان دي عشق محمد صلی الله علیه وسلم او آل محمد کاکا خیل او پښتو ادب او محسن 400 دا میا عبدالمعروف شاه کاکا خیل نو دا چې کوم دی دا کوم شخصیت تاسو ته ما یاد کړ نو د دوی د 400 باندې لوی احسانات دي د دې په سیاست باندې د دې چې کوم دی په کاروبار باندې او دلته چې کوم دی د یو د دې پښتنو د دې علاقې د کاروبار دلته چې کوم دی اسټابلیش کولو کې دا غوي خاص کردارو نو په هغه ما دغه تحقیق شروع کړی دی نو ان شاء الله ډیر زر به چې کوم دی دا درې ونه کتابونه دا به مینوالو په لاس کې وي ان شاء الله او باچا صاحب دا هم زیاته کې چې د دې د مخکتنې پروګرام زر دی یا سروزه پس دی امجد درمانی صاحب خوشاله پدې ما چې واځي زما دا کتاب نه پاشنغر کې چې کوم دی زموږ ډیر کتابونه په دې لګ موده کې ستا په انتظار يم زاهد تنهایار صاحب کتاب دی سپن کې چې کوم دی زموږ د سریر منصور صاحب هغه کتاب چاپ شو دا شان چې کوم دی د صادق امانزی صاحب کتاب چاپ شو د فیاض مشال صاحب کتاب چاپ دی او داسې چې کوم دی زموږ د ضیا شباب صاحب او حساس محمدي صاحب کتابونه ان شاء الله دام ډیر زر چې کوم دی عوامو ته چې کوم دی مخه ته راځي نو کوشش مې داري انتظار کوم چې د حساس محمدي صاحب او د ضیا شباب صاحب د کتابونه چې کوم دی ان شاء الله راشي نو خیال مې داري چې ان شاء الله په دې میاشت په اخره کې دا مخکتنه چې کوم دي د ټولو کتابونو په یو ځای باندې چې کوم دی نو کې د دې کتاب مخکتنه خو به کوم ان شاء الله خو انتظار مې دا کتابونو ته چې کوم دي دام ان شاء الله راشي نو زه یو ګلدسته شکل کې به چې کوم دي د دغه چې کوم دي مخکتنه به ان شاء الله وشي ان شاء الله مینوالو ته یاد وي چې پاشنغر سپرلې دي د قیصر علي شاه باچا یو ډېر ښه کوشش دی او ان شاء الله مخکتنه پروګرام به هم ډېر زر تاسو ته مخې ته راشي په دې یو شعر باندې باچا صاحب لبل نور کوم یو دوه غزلې به هم ورو چې د اشنغر زمکه غزل ټوکوي چاوي چې دلته کې د پن قاتی ده باچا صاحب کلام را سره شریک کی یو کلام خو اگر چې زوړ دی خو زما خپل ځینې خوښ دی او په ترنم کې به چې کوم دی که تاسو د مینوال ته ډالۍ کوم تا تا نه کتل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري تا تا نه کتل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري ستا خبرې ټولې راته یادې دي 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 نه رایادېدل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري مهرباني جی هر مازیګر هر ماښام ماتم کړما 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 لږ شانې خندل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري یاد دې شي چې تا قسم راکړی و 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 هغه ماتول راته ګناه ښکاري
ستا خفه کول راته ګناه ښکاري در چې د قیصر زړګي کسړي کشي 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 حال یې نه لیکل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري تا ته نه کتل راته ګناه ښکاري ستا خفه کول راته ګناه ښکاري. مهرباني جی مننه. ډېره زیاته مننه. ډېر خوند یې وکړه باچا صاحب چې پې د مینې د بقا سندرې ښه نه لګي په هغه خلکو به زما سندرې ښه نه لګي بخښنه غواړم تاسو وې په تاسه یم زه د پښتنې سره خو دا سندرې ښه نه لګي. ډېر ښکلی ترنم باچا صاحب او یو غزل سره بل خو هم شریک کا د پای شیبې دي نوې یو کلام دی ارشاد جی د دنیا په چال پوهېږم د دنیا په چال پوهېږم زه هم ستا په چال پوهېږم د دنیا په چال پوهېږم زه هم ستا په چال پوهېږم غواړي خپل ځان ته مې ګیر کړي غواړي خپل ځان ته مې ګیر کړي د یو چا په چال پوهېږم. مهرباني جي او تا ته ګورم او خاموش یم تا ته ګورم او خاموش یم د ریا په چال پوهېږم. مهرباني جي او څه جړا ته جوړه شوې څه جړا ته جوړه شوې د خندا په چال پوهېږم. او شعر دی جی څوک چې وایي زړه یې نه دی څوک چې وایي زړه یې نه دی د رضا په چال پوهېږم څوک چې وایي زړه یې نه دی د رضا په چال پوهېږم. او شعر دی جی په زړه یو په خولې دی بله په زړه یو په خولې دی بله د انا په چال پوهېږم په زړه یو په خولې دی بله د انا په چال پوهېږم. او مختر جی د قیصر نه یې زړه موړ شو د قیصر نه یې زړه موړ شو ای د نا په چال پوهېږم. ډېره مهرباني جی مهرباني خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه د وخت راکولو قیصر علي شاه کاکا خیل صاحب مو واورېده په اشنغر سپرلې د دې مخکتنه به تاسو به وینئ انشاءالله ډېره زر دا چې د دې مخکتنه به وشي او د مینوالو لاسو ته به ضرور رسي. د ګران بابا په دې دوو شعرونو باندې اجازت اخلم چې په جنازو کې الله څنګه وکړم په جنازو کې الله څنګه وکړم په جبر غوښتې خندا څنګه وکړم زما ارمان زما قاتل دی ګرانه لکه ژوندون د بلا څنګه وکړم. خپل کوربه امجد ارماني لور کې اجازت د لوی الله په امان.